ور نه دنو یو نفر ته فکان په دې خپل خپل وهاب یته نه مکنه غواړه یما په مخ شپه باندې شفانه کې ټلیفون مو سزې در چا دې می بوټي نه سره شپه لچو وته ماګه مخې ته نجات ورته او مې ویلې پرې دا انده ډاکټر قاسم ولاړو پرې دا وای دا مور ځان سره ایمرجنسی کابل نو بیا کله دې زخمونه ته جوړ شول نو دوی له موږ دې نور اپریشن نو څه کولای بیا په خبر ته لیوړ نو په خبر دم کله چې عملیات یو کار ته یو لفر دې په خبر کې و دې ما ته دې بنګلی نیو ودا می خاطر ګوشاری می ګوتې می دان می خاطر نور می خلګو نه خاطر والا دې باندې کې خو کومه ارتو کو دې چې لاس نه راځي کنه نو ضرورت دی راځي کنه نو وا اس کوم هغه په کنه لرو نو څنګه چلو کوم و نو خپل فائده او دې مونږ ځان کې ډیر تغیر راغلی دې ما هغه دا یا صاحب دا وافري خپل ما ته دې اعصابي تکلیف پیدا شوی او دا څه کنه دا دی ووري دا چې وهي تیارې ویني مخ چې وهي ډاریږي نه دا هیڅ دا په تغیر راغلی